په سترګو کې مې پټ لکه نظر ګرځولې اوچت مې په اوږو لکه څادر ګرځولې خفه نه شې خو اوس در باندې سر ګرځوم یاره که یاد دي شي یو وخت کې مې په سر ګرځولې نظم درته وایم چې مور خو کعبه ده مور خو قبله ده مور خو جنت دی مور لوی دولت دی ورور د ملا تیر دی پلار مصور دی تر لاس او خپې دي تربور بڼې دي ای د ماما خو مثال د پلار دی ترله خو خور ده تربور خو یار دی خور که شمله ده ترور آینه ده نیا نازولي نیکه نیازبین دی نوسی نوسي خو د سر مازغه دي دا خلک ویښ کوي دوی خو وده دي نوسی نوسي خو د سر مازغه دي دا خلک ویښ کوي دوی خو وده دي یو څو رښتې دي بلا خوږې دي خو د دې خلکو سترګې ړندې دي منیر پاگل دی د هر چا خپل دی منیر که خوار دی هر چا یار دی خط دی د چینار په شانتې دنګ وي د چا رنګ دی د انار په شانې خوږي ترور چې ترور وي د مور مینه پې ماتېږي تره چې تره وي نو د پلار په شانې خوږ وي تګ مې یو ګام ورسره هم نه کېږي بس نور ناکام ورسره هم نه کېږي د وخت یارانو داسې پرېښودم چې سلام کلام ورسره هم نه کېږي د زړه د سړیکو شور مې کلی ورانی ټکی آرام ورسره هم نه کېږي ځکه دغه درې شعرونه تا ته ډالۍ نوي شعرونه دي چې دا نن چې جولۍ د روپو ډکې ګرځولې دې خلکو به زمونږ سره ټوپکې ګرځولې دا نن چې جولۍ د روپو ډکې ګرځولې دې خلکو به زمونږ سره ټوپکې ګرځولې ملګري ملګري نه وخت تېري کوي دا خلک یارانو په نستوڼو کې لټکې ګرځولې ملګري ملګري نه وخت تېري کوي دا خلک یارانو په لستوړو کې لټکې ګرځولې هغه جنۍ واده شوه د 5 بچو مور شوه تر اوسه چې په غېږه کې نینځکې ګرځولې خو چې نه راتلې په انتظار کې به دې نه پرېښودم داسې په غوسه نیمه لار کې به دې نه پرېښودم ماله د دې دوه ژبو خلکو ژبه چېرته راځي ودانه ماله د دې دوه ژبو خلکو ژبه چېرته راځي د غره سړی یم په ښار کې به دې نه پرېښودم زه ملغلره یم په سرو زرو خوند کومه په پیتلي رنګ شوي تار کې به دې نه پرېښودم اوس چې ترې پڼ نه تړم څه وکړمه ته ووایه د مستو حورو په بازار کې به دې نه پرېښودم د غیرتي سړي په لاس به دې وجلی ومه د بې غیرتو په قطار کې به دې نه پرېښودم دا ژبې ژبې نه دي دا وعدې وعدې مه ګڼه دې خلکو لاس په قرآن یخې او له قرآن تېر شوي ته د ایلی بچو ته چل د لامبو مه ورښایه ستا استادان ګورې زمونږ شاګردان تېر شوي زمونږ خو یو 2 ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي متل دی چې ښار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي کابل به بیا ودان شي نه دا دې له نه ورانېږي هغه راته وایم ودان یو 3 شعرونه نیازکه نوي دي چې تک مې یو ګام ورسره هم نه کېږي بس نور ناکام ورسره هم نه کېږي د وخت یارانو داسې پرېښودم چې سلام کلام ورسره هم نه کېږي او ودان ته د دغه شعرونه ډالۍ وي دغه نظم چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپله قیسه وکړه بهر د پیزارزۍ سره چا خپله قیسه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیسه وکړه زه غلی پاتې نه شم جمعه خپله قیسه وکړه نو لږ واوره مولا پکې د مستو مستو حورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو خبر یې د
د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پې خفه کېږي او که څوک پې خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرودي پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروم نوید جان صفی الله او ابتهار ته دغه څو شعرونه ډالۍ وي چې شونډو کې د څه مړاوې خندا کلي له راوړه په سترګو کې د تته شان رڼا کلي له راوړه ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پرېښوه پیری دې د ناشنا خلکو ناشنا کلي له راوړه درهم دې په روپو باندې بدل کو زور کم شو ژوندی اوسې په غاښو کې د سا کلي له راوړه دغه زوړ نظم درته بل وایم جنید خان او وزیر ته دې ډالۍ وي چې خوشې سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه ای ای کنا دومره رنګینه او حادثه خوب مې لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګېډي راوړه او زلمي په سره غرمه له خوبه پاڅېد هکه یاره دا نظمونه خو مې ډېر وي دا به ډېر وو که نه ترنم درته یو څو ټپهیزې کومه خو خیر تا ته به بل نظم ووایم سپندیاره هغه نظم لږ اوږد دی ما به هم ستړی کړي خو دغه آزاد نظم دی سپندیار ته ډالۍ د دغه پروګرام ډېر په ستړو را جوړ کړی دی نو دغه نظم دی ده ته ډالۍ وي چې د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو موبایل وټنګېدو مالم خوب نه راتلو بس جوراوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویل یې ته لا ویښې ویل مې جي جناب څوک ویل یې ما نه پېژنې ته منیر جان یې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي وو چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی او جانانه غم دی مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې پاڅوي یو څو ټپهیزې ته په ترنم کې کومه او بیا بس کومه بیا به ګوهر صاحب واورو او شپه پخه شوه واده کړي کور ته لاړه او د لونډو خو بس کور دی په حجره کې نو موږ به درنه ځو یو څو ټپهیزې درته کومه چې رنگ دی وخلې وارخطا یې او چې د زړه غلې نو بادشاه یې یا چې په نصیب کې به د چا یې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دی رنګ سپین دی نه دی سترګې غټې دي نه سترګې غټې او دې څه زمانه ښکلی نه دی
خود حړل مر وخلی نه دی زړی انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه خمار خمار دی مازدیګر که چې تور پړونی دی په سر که ماله د زړه پر هر که او په ما دې ټول کلی خبر که پتا دې یو دادا خبر ده زړه دې چوینه او زړه دې چوینه یا د سوال جواب واخله جانانا دا ګلاب واخله جانانا قلم کتاب واخله جانانا او ځان له رباب واخله جانانا د ټوپک مینه به دې ورک د ملکه کړینه ورک د ملکه کړینه نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه او چې پیر بابا له تلکه دیوانه بابا له لاړه چې پیر بابا له تلکه دیوانه بابا له لاړه په سترګو کې مې پټ لکه نظر ګرځولې اوچت مې په اوږو لکه څادر ګرځولې خفه نه شې خو اوس در باندې سر ګرځوم یاره که یاد دې شي یو وخت کې مې په سر ګرځولې ډېره